دا سه کاری چې په یو کلی کې ګل رحمان نومې سړی اوسېږي. ګل رحمان ځان له بلاشي چرګان ساتلي دې د پاره چې هغه له به انډې اچوي، خو لا یو چرګ یې هم په انډو نه وي راغلی. ګل رحمان سره په کور کې د هغه مور او پلار هم اوسېږي، کم چې هم د انډو پته مئ چې د ګل رحمان چرګې به انډې کله شروع کوي. د ګل رحمان خوا ته گاون کې اشرف خپلې ښځې سره اوسېږي. اشرف هم بې روزګاری په کور ناست دی. ورشه اشرفه، یو چرګوړی خو راوړه کنه چې دواړه پرې وخرېږو. ولې د څه دې اورېدلي دي؟ موږ سره ځان له د ټکې درک نه لګي او ته د چرګانو ټپې غږې. رکشه بې غیرته، ورشه ګاونډي ته دې وګوره، ځان له څومره چرګان ساتلي دي او ته دغه شان کېنه. ګاونډي خو چرګان ځان له ساتلي دي او دوه سپېږمولې موږ راوستي یو، هر سر بانګونه وایي او موږ د خوب راپاسي. اشرف د ګل رحمان د چرګانو نه ډېر زیات تنګ دی، ولې چې هغه چرګان هر وخت چغې وباسي. خذ نن خوره له ټماټرو کې انډې پخې که، ډېر زړه مې ورته شوی دی. انډې نشته سړیا، ورشه د دوکان نه روړه چې پخې کم درله. و نیکبختې، دا دومره چرګان چې په کور کې دي نو هغې به انډې اچولې که نه، هغه پخې که. د ګل رحمان چرګانو له انډې نه دي شروع کړې، چې کله انډې شروع کړي بیا به درله دې پخوم. دا څنګه چرګان دي چې اوسه پورې یو انډه مو ونه چوله؟ صبر وکړه، ګل رحمان نه تپوس کوم، خو چرګې یې انډه نیمه اچولې نو ځان له بې پټه کړي چې رای کې. بیا چې ګل رحمان پسې پلار راشي نو ورته وایي، یزویا ستا د چرګان انډې اچوي که نه؟ ته شو غلو له دې ساتلي دي. نه بابا، لا یې انډې نه دي اچولې، بس زم په انتظار یم چې کله به شروع کوي. دا څنګه چرګان دي ګل رحمانه؟ لرې که چرته خرڅې که، ځان له څه بل سر روزګار شروع که. د دې انډو ته مه کېنه، دا انډې نه اچوي. ولې نه بابا، شروع به کې انډې، دومره صبر مې ورته وکړو، لږ به نور وکړم. بیا ګل رحمان راشي زمیندار پسې او هغه ته دا مسله بیان کړي. یاره لالا، چرګان مې انډې نه اچوي، دې سره څه وکړم؟ داسې کار وکړه ګل رحمانه، چې دې له روزانه په سوچو غوړو کې جوار پخوه او بیا ورله د شپې د سوجې حلوا ورکوه، انډې به شروع کړي. نه نو دار څه، خو زه په خپله نه خورم، نو دې له به څه ورکړم. نو چې انډې غواړې بیا خو به خرچه کېنو، پرې کاته کې خو انډې نه راځي. دی دا خبرې کوي او دېخوا ورته اشرف تماشه کوي. ګل رحمان خو چرګان په مخه کړی دي، خو دې خبر چې څه وایي دې سړی ته؟ دا ګل رحمان چرګې انډې نه اچوي، دا هغې ته پوښتنه کوي. زه هم په تمه کړی یم، وایي انډې به در باندې خرڅوم، زما برګرو کې لګي. او بس آسان کار یې مونږ ته دی، خو غم مه کوه، دا پرمې چرګان دي انډې نه اچوي، وایي کېنه ورته. بیا یو روز اشرف د مازیګرې ودی چې د ګل رحمان چرګان چغې شروع کړي. دا څه غول دي مړه، بیا چغې شروع کړې؟ اشرف ډېر غوسه شي او ښځې پسې راشي. ښځې، دې چرګانو خو زه تېښتې نه راوستی یم، نه دې د شپې خوب کولی شم، نه د سارې او نه د مازیګرې، هر وخت به چغې سوري شروع کړي. نو اشرف ورشه په خپله ورته ووایه کنه، په ما څه له غوسه وباسي. نه زه ورته سم نه وایم، د سره درله زه بل کار کوم. بېګا له زه مه یو چرګ ته راپټوم، هسې هم ډېر وخت شوی دی او خوړلی نه دی، بېګا له به پې غریږو. بیا چې څنګه شپه شي نو اشرف چرګو پټول له د ګل رحمان کور ته راشي. هسې نه شور جوړ کړي او خلک راباندې خبر کړي، زه مړه بس توکل پې کوم. بیا اشرف ولګي او پنجرې ته سر وردن نګي. دیخ ورشه، دیخ ورشه، ستا سرو دغم ای دیره ومې نیوله. اشرف د پنجرې نه چرګ روخ کی او وې تختی. په سبا باندې هغې ځان له هغه چرګه پخه کی او وې خوري. دیخوا ګل رحمان خپل چرګان شماري نو یو پکې کمی. چې دا یو چرګه پکې ولې کمه ده؟ دا خو پرون پوره وې، دا بس کې دې شي چې ته پټو ته ورغلی، را به شي پخپلا. یاره خدای دې چرګوړي خو ډېر چک واچو، دا سې خو تا چرته حلال چرګم نو پوخ کړې، لکه دا څنګه چې دې حرام پوخ کو. دا د افریقاتي چرګو اشرفه، ځکه یې دومره خوند وکړو، تا اورېدلې نه دي؟ وایي چرګان خوند کوي خو د بل تجربه. بس ټیک ده خدای، اوس به هره شپه ورځم او د ګل رحمان نه به چرګ را پټوم، بس دغه شانې پخوه ډېر غټ سور به کوي. او کنه اشرفه، بېګا له دې یو بله
د چکن هاندی جوړ کم او ور سره به د ماستو چکنی وکم. بیا ورته ګوره. بیا اشرف روزانه ورځي او د ګل رحمان نه چرګ را پټي او روزانه خوري. اخیره کې چې ګل رحمان خپل چرګان شماري نو هغه ډیر کم شوی. ولې دا څنګه چل دی؟ زما دا چرګان خو رس تر رزه کمیږي. دی کې خو پوره دولس چرګان کم دي او انډې هم نه چي. دا خو تش تاوان دی. زم چې بس خرڅې کم خوند نه دی کړی. نن به د خیره کړی خورم او ورسره به د تنور ګرمې درې روټې خورم. ډیر خوند به کوي. اشرفه ورشه ټماټر روړه ختم شوي دي. یره خزي هر وخت پر ته څنګه څه خرچه را پسر کې. اوس ټماټر د کم دی نه ختم شو. اشرفه کیسې را ته مه کوه. خو کو کالای خوري نو ټماټر روړه. بیا ګل رحمان لاړ شي د چرګانو والا دکان ته او هغه سره د خپلو چرګانو د خرڅ خبر وکړي. اسلام علیکم جی. وعلیکم سلام. آ ګل رحمانه وایه څومره وتلم؟ نه استاد جی، نن چرګ اخلم نه بلکې چرګان خرڅوم. ما کور کې ساتلی و انډوله خو انډې نه اچي نو اوس یې خرڅوم. خټک دروړه کنه، زه به درنه ښه واخلم. دی دا خبرې کوي او دی کې اشرف هم ټماټر غفتول هلته راشي او د دې خبرې واوري. نو بس وایه چرګې به رانه بس واخلي. یاره تی روړه چې زه یې وینم خیر دی بدر تخو لګوم. دګ د بس زبه در لسار لټول چرګان راولم. ول زه د خیره سړی خو چرګان خرڅی. بیا به مونږ څه خورو؟ دا خو ډیر بد شو یار. اشرف ډیر بے سوره کور ته راشي او خپل خدای ته आवाज کی. خدای یا خدای دی خو راشه. ول اشرف پاسه چا غی تر اغستې دي ټماټر فرولل کنا. نه کنا پته شو ټماټر وبسو کی. اغه نک خو د چرګان خرڅی. دا ول اشرف چرګان ولې خرسي؟ نو وي چرګان انډول را وست دي او وند نه چي. او وي چرګان ته روزانه کمیږي نو زکه خرسي. زه اوس پس کو اشرفه بیا به غکو پیو کچالا نو ته پاتې شنو. یره خدي زما ذهن کې یو ایډیا شته. پرونی چرګ په خوا ما هغه به زه خرس کم او دا غي په پیسو به د انډو کریټ واخلم او د ګل رحمان چرګان ته باندې کیدم. دی به وي جوړې دا زما چرګان واچولي بس بیا به نه خرسي. واه اشرفه ډیر شیطانی دماغ دي دي. ال شاب ناراض سر تا روکا سړی تر نه چرګان خرڅ نکی. بیا اشرف لګی او ماغه دکاندار لا د ګل رحمان غ بانګیرا ولی خرڅ لا. سلام علیکم جی، د بانګی خرڅوم لګی دی. او ولی من لګی وای پسوی خرڅه. بس بې مې در سره نکوم. خدا اند یو کریډ په پکار دی هغه پکې راکا او دا بانګی واخله. او سودا منظور ده، واخله دا اندو کریډ. اشرف د انډو کریټ واخلي او د شپې د ګل رحمان د چرګانو پنجره کې کیږي. چې سار شي او ګل رحمان خپلو چرګانو لرا شي نو ډیر زیات حیران شي. الا د انډو ته زما چرګانو خو بلا شي انډې چولې دي. زه شکر دی دا خو ما خرڅولو اوس نه خرڅوم. بیبی راشه کنه وګوره، زما چرګانو خو پنجره د انډو ډکه کړې ده. تاسو سویا مبارک شه. شابه د انډې ته را واخله چې پلار له دې پکې شوروا وکم. د مورې واخله ته انډې او دا باقی به یو سم خرڅې به کم. بیا ګل رحمان انډې را واخلي او ماغه دکاندار لې وروړي. ها ګل رحمان تا خو انډې را په مخه کړې دي. او کنه دا می چرګانو انډې را شروع کړې. بس اوس چرګان نه خرڅوم، صرف انډې به خرڅوم. خدا سوې زه خو د چرګانو په تمه مړه تارا پسې انډې راوړې. دی دا خبرې کوي او دی کې ګل رحمان خپل بانګي په پنجره کې وویني. الا استاد جی، دا بانګي خو زما دی، دا تا سره څه کوي؟ یاره نور خبر نیم، خو دا را لپرون ستا غاونډي راوړو او د دې په بدل کې رانه دا انډو کریټ واغستو. خدا سوې یار، د دې مطلب زما ټول چرګان غ پټې. الکه ګل رحمان دا انډې هم د پی جنم، دا خو پرون ما غله ور کړې وي د دې بانګي په بدل کې. خلک زما چرګان انډې نه دی چولي، بلکې دا انډې زما پنجره کې اشرفې خې دي. د سره به زوس پوي شم. نه صبر وکا، لومبي خپل چرګان وګورا. چې سار لا انډې درکې کنا، کو سار لې در نکړې نو بیا دا غله اشرف ته.
بیا چې په سبا ګل رحمان خپله پنجره چکی نو یو انډم پکې نه خلک زما شک سیو خطو دا اشرف په زما چرګان نور هضم نکی د سره به زوز ګورم بیا چې شپشی نو اشرف چرګو پټول لراشی نو دیخوا ورتاغه دکاندار او ګل رحمانو پټ ولاړی خانو لکه زما دا چرګان تپټه نور دې زما چرګانو نه خوړل بچي رازه پی بیا غیو لگی او اشرف خو غربای ګرانو کتونکو کو ویډیو مخه شوی نو لایک کړئ او چینل ضرور سبسکرایب کړئ را مننه